ملګرو د ګل چاهت په حق در سره یو ویډیو شیر کوم. که تاسو کتلی همی په سوشل میډیا دا خبر چلیږي چې ګل چاهت واپس خپل کم پخوانی زندگی چې وای هغې طرف ته راواپس شوه. نو حقیقت څه دی؟ مکمل تفصیل تاسو سره شیر کوم. د نن نه دوه درې ورځې مخکې د ګل چاهت چې یو ویډیو په سوشل میډیا چلیده ډیر زیات پهاش حرکت یې پکې کړی وو. نو د هغې نه پس د هغې باندې چې کوم ریاکشن د پښتنو راغی هغه به هم تاسو کتلی وي. یعنی ټول خلک راپاسي او دا یې ورته ویل آیا ته چې کم کار کوي کم قسمه ویډیو چې وایي ته ریکارډ کوې نو دا غلطه ده. د هغې نه پس پی د هغې بیا هم جواب راغی تاسو سره، ما هغه هم شیر کړ و په هغې کې وایي چې آیا داسې چل نه وو او دا چې کوم ما شیر کړ و دا ما سره د دې پیړ یعنی کوم خواجه سرا چې ووایي هغه ما سره وو، وایي دا کوم خلک چې دي دا ولې غلط رنګ ورکوي داسې قسمه خبرې کولې. اوس داسې چل شوی دی د ټیک ټاک اکاونټه که تاسو چېرته د هغې سره لاړ شئ او هلته وګورئ دا ویډیو زه تاسو ته اوس نشم پلی کولی ځکه کاپی رایټ پرې راځي. که هغه ویډیو تاسو وګورئ نو هلته هغې بیا واپس لپسینګ شروع کړی دی او هغه هم په ګانو. د دې نه علاوه بل کم دی به چې مخکې هم داسې هیر ټرانسپلانټ کاوه یا بیا په روزو مزي دا سمولې راسمولې هغه چل یې هم شروع کړی دی. کم پېښور ته تللی دی او هلته کم ډاکټر چې دی هغه ول هغه کم مخکې دی کم حساب کتاب چې و هغه مکمل واپس شروع شوی دی. نو د ډېرو زیاتو ورونو کومه وینا چې ده هغه وایي چې ګل چاهت ځان ته چې ماویه وایي هغه واپس دی پیل طرف ته روان دی. نو بیا د هغې په وروستو هم یو ویډیو هغې وکړه او هغې ویل چې آیا زه داسې نشم کولی چې زه واپس کم دین اسلام دی دا پرېږدم او واپس خپل هغه زندګۍ ته لاړ شم. وینا یې دا وه خو نور کوم حرکت چې هغه شروع کړی دی نو هغه لږ بل سایډ ته دي. ډېر زیات د افسوس خبره ده چې دونه الله تعالی پرې رحم وکړو مرې له لاړو د هغې نه پس په تبلیغ کې لاړو واپس هغه راپاسېدو او داسې قسمه چلونه یې هغه بیا شروع کړه. نو دغه ویډیو وه دغه معلومات وو هغه هم تاسو سره شریک کول. امید لرم ویډیو به هم خوښه شوي. که ویډیو هم خوښه شوي ویډیو لایک کړئ او که زموږ په چینل نه وي چینل سبسکرایب کړئ د داسې نور ویډیوګانو دپاره.